دا چې کلا سیف الله باندې تاسو وینئ دا استقبال لپاره خلک راوتي دي د منظور پښتون د یو نظر د لیدو لپاره اوږده اوږده لاینونه لګېدلي دي تر د کلا سیف الله د بازاره پورې تاسو ګورئ په خپله او دا څنګه ازادي ده رباني جی اوږده اوږده لاینونه لګېدلي ځوانان دي هلکان دي اتلان دي راغلي دي ډېر اوږده اوږده لاینونه لګېدلي دي منظور پښتین د یو نظر کتو دپاره راوتې دي تورې سپینې جنډې دي ورسره او د پښتون د یووالي خبرې کوي باباګان هم شته پکې پوښتنه ترې کوو بابا څه محسوسوې نن د خلک په لاینونو کې ولاړ دي څه چل دی منظور پښتین د پاره څه دعا کوي یقینا منظور پښتین قافله دغه دی او خلک په ګڼ شمېر سره دواړه سایډونو ته ولاړ دي او د ده د یو نظر نه کتو ریاست جواب دو خون کا حساب دو لګیا دي تاسو ګورئ ټول بازار جام دی خلک لاینونو کې ولاړ دي بس د منظور پښتون د یو نظر کتو لپاره دا د ګلونو پدی ورسره دي او دا ځای په ځای په لاسو کې نیولي دي او دا به دوی په منظور پښتون باندې تندي لګیا دي او سرکار چارواکي هم ځای په ځای کوښښ کوي چې څه داسې واقعات رامخې ته نه شي تاسو ګورئ Zafara, peshin meki. Zafara, ډېر منظم انداز سره خلک ولاړ دي دوه لاینونو ته منتظر دي د منظور پښتون د یو نظر کتو لپاره په ژوب روډ کیلا سیف الله کې ظفر وزیر هم راغلی دی ووایه ته څنګه څه وایې راغلی دی عوام دې په جوړ سره راغلی دی یقیناً یقیناً
مدل تولی دل زیادہ تولار و پرور دیر منظم طریقے سرا منظور پشتون د یو نظر د لیدو د پاره وګدو وګد لاینونه لګیدلی دي تر د کله سیف الله د بازاره پورې تاسو ګورئ.